سروانا احمد راجانا معلم شپ یو پایشو کویل یو بدریتو کی دی خلق تو کی چې د بنی شو زش دغه سیدا لې مې دی وای کې یو مدرسې لري هغه دې دیندار او دا مونږ به ډېر پټیم کوو پټیم سره کوو ښا جمعې ته ننوتو ننوتو خدای مې غیبی ګون کا حامی دا پور دی او کا نو جمعې ته ننوتو ننوتو جمعې کې هغه د جمعې خادم چې و ناستو ها هغه تی ویریدو څنګه کوم ځان مرګ را ها وای څه کېدل تا وای او داس ها ولدا کوزا چیتل ها ما خادم ورته پکار شو چې کوزا ما ویوا سم نوم واخلا چی شی دی ها کوزا شریپا واخ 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 ها نو کله چې پکې وبو واچ ولې او داسې ته ته ولدا کوزا شریپا چیرته وړي ول کو نه شریپا پینځه ما دې احمد راجانا اے بیر علی کی دغله چې طالب ها یو سره مسافرین کور تراغه د دریو ورځو د پاره ها تاونه ول چې دا سکارو عسکرو مدیرو ترافیکو چې شو معلمو مدیرو سیمنسبو ها قال کې چنه نه وته نه نه وته ول زما دریو ورځو رخصت دی او اخواته د خیر زما بیت وظیفیتا اول شپې ورته دا غونډین راغلل چې ستړی مې شي خوار مې شي کله راغلی څنګه چل دی څنګه چل نه دی هغه شپه چوت کې لاړه لاړه دوه مې شپه شو ول زما دوه شپې پاتې شوې ها په دوه مې شپې نور خپلوان راغلل ها هغه شپه هم خراب شو دوه مې شپه شو لا مورې بچو ته ویل چې پلارم سبا ته ځي ګوره دغه څه ورته کینې لګره ته نه چې ناشتي چې دا نخلاص نشي ځي بچو د شي وې نه پلار سبا ته ځي چې ته کیږي او دوم نه سخت ځای کې نه وکړي دا ها پرې دا چې خدي دن دیو په دې دن ځان مړ کو او دا چې دا دوله سو یو بجې شو ورپسې دوه بجې شو لري ها بازي بازي پکې و د شي او بازي یخدي ول راځه کنه یو شپه پاتې خواته میراشه ما سره سم په دې زامنو کې یو زید د غلام شاه زید ډېر حرام دي ډېر د کوسېزن بچای دي ها ګور خپل انکه هغه جمعه ګل او هو هو جمعه ګل ها وین جمعه ګل بچي ونه ها دا دا وای قربان دي سم بچي و دې ش سر به وخت دي ما ته با شودي راوړي پراتي راوړي بازار ما ور خپل را ها پری وته پری وته کله چې حقوقي بشر ته نږدې کیږي ها ښه ویل په جمعه ګل غوګه چیخ نیم مرده گاو جمعه ګل زویا ویل ها دا دا او قربان دي سما ملا چې ځانو نه وکړ ها به غوګو ویل جمعه ګل ویل ها پلا دا ویل راځه د امور د خپل وغه وشو ده مزه وادب می دار چې دا سیر تاسو کی مونږ بل Thank you.
خیلی کوزی پاشو اکاسی که تشمی تاش کن بیدرم تشمی تاش کن بیدرم ¡Gracias! ¡Gracias! ¡Gracias!
کریشه تاسو.